دغه نه د حبش نه راغلی او سره نجران نه راغلی او سره شام نه راغلی د هغه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی دی د هغه متعلق آیات نازل شي مسله باندې پیږي تاسو د آیات نه د هغه په حق نازل شي نه حضرت عبد الله بن عباس چې اتیا کسان دي حضرت سعید بن جبیر ویل چې صلیح کسان دي بهر تقدیر په اتیاو کې صلیح کسان وي الذین آتیناهم الکتاب کم خلق چې موږ کتاب ورکړو من قبله مخکې دی قرآن شریف نه د قرآن نه مخکې چې کوم خلقو ته موږ کتاب ورکړو چې هغه تورات او دغه دا انجیل شریف دی وهم به یؤمنون دو په دې قرآن باندې په دې کې چې کوم منصفین دي هغه په دې قرآن ایمان راوړي او په قرآن چې ایمان راوړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت په خامخا ایمان راوړي ځکه قرآن شریف خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلیل دی نو دا کم علما دا اهلی کتابو چې منصفین دي هغو چې ایمان راوړ نو بنا په هغه بشاراتو سابقه او په آسمانیو کتابونو کې چې په هغه بشارت په بنیاد باندې هغو ایمان راوړ نو دا دلیل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت لپاره نقلي دلیل دا هغو ایمان راوړي په دې قرآن شریف باندې وإذا یتلى علیهم کله چې تلاوت کېدی شي په دې باندې قالو دوی چې آمنا به موږ ایمان راوړلی په دې قرآن شریف باندې نو الحق من ربنا بېشکه دا حق دی او نازل من ربنا دی زموږ د طرف نه د الله د رب د طرف نه دا نازل دی انه الحق بشکره حق من ربنا نازل لزم درب در طرف نه انا كنا من قبله مسلمين مخکې د قران شریف د دې دغه نه چکم دی مخکره دی نه چې قران شریف نازل شو پیغمبر علیه السلام مبعوث شو نو د دې د بعثت د نزول نه مخکې موږ په دې باندې ایمان راوړ مخکره دی نه موږ مسلمانینو یعنی منون کې د قران ولې بنا په بشارت کتب سابقه وایي قران شریف لا نه راغله او پیغمبر الله مبعوث شوی نه و د هغې نه مخکې موږ په دې باندې مسلمانانو او د دې منونکي و مونږه ولې د وجه د هغه بشارت د هغه مخکني آسمانیو کتابونو نه دو په آسمانیو کتابونو کې چې کوم دوی ته کتابونه ورکړ شي په هغه آسمانیو کتابونو کې چې کوم منصفین دي د دوی نو هغه د هغو نه معلومه کړل چې داسې نبی برحق پر راځي نو هغه په آسمانیو کتابونو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیشندوی دا ذکر دی نو د هغې وجه نه دوی ایمان راوړی دو وایي چې تلاوت و اذا یتلى علیهم کل جلسه کی په دې باندې آیاتونه د قران شریف قالو دوی چې آمنا به موږ ایمان راوړل په دې باندې او دار ان الحق من ربنا بشک دا حق تر جانب در رب موږ نه اې داغه تر طرف نازل لې انا کنا من قبله مخکې د قران د نزول نه مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه موږ په دې باندې اسلام منقاد دي ته یعنی منون کې دي دیو د وجه د هغه بشارات نه په آسمانی کتابونو کې هغه بشارات چې په آسمانی کتابونو کې د دې پیشنګویان وي د هغه د وجه نه آسمانی کتابونو هټول حق دي د هغه پیشنګویان خو حق دي د هغه وجه نه موږ په دې قران نه ایمان راوړو موږ منون کې دي قران او اوس چې موږ ولي دا مسله آسمانی کتابونو کې بشارتونه وو چې موږ ولي دا چې را په فعلیت تراوت نه موږ د هغه خپل ایمان د تجدید د پاره بیا هم اقرار د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت کو د قران د حقانیت کو ځکه بیا تجدید د ایمان شو گویا لکه چې په قرآن باندې دوه کرت ایمان راوړ دو وای چې دا اهلی کتاب حدیث کې راځي چې رجل من اهل کتاب آمن بنبیه و آمن بمحمد صلی الله علیه وسلم د دې لپاره دوه اجر دي نو د دې وجه نه چې دو ایمانونو په عزا کې دوه اجر دي نه دو عمل په عزا کې خو دوه اجر خو هر چاته ملایوي دو عمل په عزا کې دوه اجر دي د درې عمل په عزا کې درې اجر دي د څلور په عزا کې څلور اجر دي نا دری دو ایمانونو د هر یو ایمان د وجنه الله دوله دو ثواب ورکړي د یو یو د عمل د وجنه ولی ځکه په حقیقت کې دا یو عمل دی متضمن دی دو دو عملونو لپاره ایمان د دو په هغه مخکنی ایمان هغه په خپل انبیا او سابقین او په خپل کتب سابقه او بنغه دو کرا دره او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان په قران هم دو کرا دره نو دی وجنه دا یو ایمان هم موجب د اجر مرته شداب ایمان هم موجب د اجر مرته څنګه اغو چې په خپل کتاب باندې ایمان راوړی دی نو په هغه کتاب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د قران شریف پیشنګوئی شته نو د هغه پیشنګوئی په ځمن کې دوی په قران باندې ایمان راوړ او پر رسول ایمان انا کنا من قبله مسلمین د دین مخکې د دې نزول لمنګ په دې باندې منون کې دی ایمان راوړون ته دی یو زمنن ال تکرار بل چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ظاهر شو په خپل علامو سره موافق دو پی بیا ایمان راوړ نه در رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان یو دو مخ کی راوړ یو ای بروس راوړ او مخ کی د هغه پیشنګیانو په شکل کې او رسو صراحتن دی
او پاغه خپل پیغمبرانو او پیش آسمانی کتابونه مهم دوزل ایمان شواله مخکې په صراحتن دا وړل او زمنګ په دین کې ایمان خو موږ په ټول باندې کولا نو فرق بین احد من رسل زمنګ د ایمان خاصیت خدای لري چې موږ ټول انبیا او علی سوا ټول آسمانی کتابونه علی سوا منو اگر که اتباع د خپل کتاب کو او اتباع د خپل پیغمبر کو لیکن په منولو کې ټول یو شان دي نو پاغه خپل آسمانی کتاب باندې هم دوزل ایمان شو په قران شریف باندې هم دوزل ایمان شو نو هر عمل دې مضاف شو نو ثوابونه د هر عمل مضاف دي خبره وانی پوی نو الله تعالی فرمای چې دو دي سی وي چې دو باندې تلاوت قران شریف کې دې شي آیاتونه د الله تعالی په لسه کې دې شي دو چې آمنا به موږ ایمان راولې په قران شریف باندې انه الحق من ربنا دا ای دغه معنا ده مسله باندې پیږي تاسو په دې باندې موږ ایمان راولې څنګه چې بشک دا قرآن حق دی نازل زموږ طرف دا الله تعالی د طرف نه دی امنګ بشک وو من قبله مخکې لري نزول د قرآن شریف نه مسلمین منون کې لري قرآن د وجه د هغه بشاراتونه د وجه د هغه پیشنګویانو د آسمانی کتابونو نه پیشنګویانو خو حق وینو الله تعالی د دې امت حق کوي الله جل شانه د دې امت حق کوي دا لکه مخکې د منکرینو مذمت او د هغو د قباحت ذکر وو ویو کنه جی فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ دو سدی هوا پرستی او ده هغه چانه زیاد گمراه بل څوک کی دی چې هغه هوا پرستی مغیر خدا من الله الله تعالی د طرف نه رمای سره نه او صرف د خپل هواګانو خواشات نو د دې تقبیح شد منکرین کنه شو دا د مصدقین بیان دی او دا مدح فضیلت د مصدقین دی اوس مخکې د منکرینو بیان او د هغو قباحت او دا د مصدقینو بیان شه د مصدقینو فضیلت دی چې دو اجر له خدای ورکړي اولئک دغه خلق یوتون اور کول کی بجې ته اجرهم یعنی اجر ایمان دی د دو هغه اجر د ایمان دی مرته نه دو کرته ولی بما صبرو په سبب د سبات قدمی دی وسرا په سبب د استقلال دی وسرا په سبب د سبات دی وسرا په سبب د پختګی دی وسرا چې دو په خپل ایمان باندې پختو پختہ او دا هغه شان اهل کتاب نو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ظهور نه او د نزول د قران نه مخکې ایمان راول او چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت ظاهر شه قران ظاهر شه بیا انکار وکړه ها چې شو دا غره دا فکفرو به نور اهل کتابو ولا پاره کې چراغ لید چې فلم ما جاءهم ما عرفوا كفروا به دا غو بشانت نه و دا چونکه چې دوه کې سبات قدمی و صبر او پکې تا پختگی و پاغ خپل ایمان باندې دای وجه نه مخکې په ایمانو دا غین روس صاغ خپل ایمان بیا مجدد ک بیا تجدید عهد وکوت او دا هغه اهل کتاب په شان دینو شو چې مخکې ایمان لاره چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبري ظاهر شوه بیا تین انکار وکړو د دې وجه نه الله تعالی وجود په دو اجر ورکوم ادا غو هغه مخکنه ایمان کلا ایمان دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې پیغمبر علیه السلام د رسالت وخت چا مندل د اهل کتابونه او ایمان نه دی راوړی اگر که مخکنه دا غو ایمان دی خو ایمان کلا ایمان دی والذي نفسي محمد النفس محمد بيدي لا يؤمن بي احد لا يسمع بي احد ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار مش كانت روايه تكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم خري شبدي اهل كتاب وكيت يهودي ويا نصراني وي زما در رساله علم غت حاصل شي او بیا ملکی کی پداس حالت کی ملشی چې ما ایمان نه راوړی نو قسم بی دی په دغه ذات باندې چې ضمانت چا په قبضه کړي هغه نه دی مگر هغه من اصحاب النار هغه جهنمی دی نو دا غو هغه مخکنه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ د رسالت کم اهلی کتابی لان جکړلا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ د رسالت او رسول او ایمان لان ور نو مخک اگر کده پک مسلمان خو هغه اسلام نه قبلی کی شو پر رسول الله ایمان نه او چې کله ایمان دا ور نو هغه مخکنه ایمان معتبر دی او دا اوس ایمان معتبر دی او ته الله تعالی اجر مرتين ور گئی خبره باندې پوی دی نو اولای کده کسان یو تنور کولی کیږي ته اجرهم اجر د ایمان دی مرتين دو کرت دو چن داغه حدیث کې راځي درې کسان نور دي دوه کسان نور دي دا درې کسان دي او د درېو تخصیص وای نه دی دا تمثیلا نه مسل ته مثلا دی او کدا درې کسان چې ذکر شي حدیث کې ظاهر حصر معلومیږي نو وای دا مطلب دی چې د دوی په هر یو یو عمل باندې الله تعالی دو دو ثواب ورکړي یو یو عمل کم د ایمان دا عمل خبره باندې پوهیږي تاسو لیکن د دې په کار خدا دا چر دغه اهلی کتاب چې ایمان راوړي داغو فضیلت په ابو صدیق په حضرت عمر په حضرت عثمان په علی رضی الله عنهم خلفاو راشدین باندې راش او د سخنه د ذکر دو ایمان ته خدای چا ایمان نه فضیلت تر دو رجوی ته چوب نشره سره هغه غایت ما فی الباب صحابه بی لیکن په فضیلت کې دو په شان دي
مسلبانی پی کی تاسو ندوی داغینا دغ فضیلتنا حضرت ابو صدیق دا نور دا خلفای راشد نام مستثنا دی نداو غروال اشته خوب دیو ندی مسلبانی پی کی تاسو یا کی دی شغل الله تعالی په هر ایمان باندې دو دو اجر ور کوي لیکن دا دو دا یو یو اجر هغه دا دو دو زیات دی دا دو دا یو یو اجر دا غو دو نه زیات دی چې اشکال پی کی نشتا مسلبانی پی کی جت نو اولای کدغه کسان یو تون اور کول کی بدیو تا اجرهم یعنی اجر د ایمان دی مرتن بما صبرو په سبب دا استقامت ته دیو سره په سبب د ثبات قدمی دیو سره په ایمان باندې دا دیو عقیده شرط او د دود اعمال او اخلاق او بیان دا ته خدا دې سي خلق دې و يدرؤون بالحسنات السيئه حسنا عبارت دې تحمل نه په ایزابانی حسنا عبارت دې خ کولونه مسله احسن الى منسا یو سره دې سره خو نکی اتو سره خ کای یو سره دې ته ایزار سي ته صبر کی حسنا یا تحمل له یا نفر سانی ده سیئه اغا سشره ایزار سانی ده یا ناکارا کار دې سره نو و يدرؤون دود فکی بالحسنات پنی کئی سرا باو پا تحمل سرا از سیئت بدی لرا او ایزا دیو لرا دو ایزا سیئا ایزا دیو سیئا دو اغا بدی داد اغا شر رسول لی او حسنا تحمل لی حسنا داغو سرا خسلوک کول لی ندو پا خسلوک کول سرا پا تحمل سرا داغو ایزا رسانی داغو بدی دفکی نو که اغو دو سرا بدو کی ندو سرا خ کئی کاغو ایزار سی دو پی تحمل کئی حسنہ دا تحمل تولی شیرا و نیکی اکرام و احسان کولو تولی شیرات او سیئا دا غو اغا ایزار سانی دا او دا غو اغا بد کردار دی چا پدو تا نگه کئی چر رسی دا دیو اخلاق دی او مالی عبادتی دا دی چا امیم ما رزقنا و امیم شکون منگو لطور کری دا غا انفاق کئی پا دا مولانا سیب لکلی دی چا دا دو صفت اللہ تعالی دیو بیان کرن یو پدې کې اشاره د مانع دی ایمان ته دو ایمان ذکر اوړي مانع دی ایمان دو خبرې دي یو مانع دی ایمان نه پدې اهلی کتاب کې حب جاهو یو مانع دی اهلی کتاب نه پدې کې حب المال ایمان چې سړی راوړي د ایمان نه بعد خو بیا ایمان خو صرف دانه ده چې لا اله الا الله دی ایمان نه بعد خو بیا خبره څه پکار ده اتباع پکار ده نو چې اوسره ځان ته انا وي هغه د بل چا اتباع کوي لکه اچرته اتباع کوي نپدیو کی توازو دا سنگ وید رؤون بالحسنت السیئا دوک حب الجاہ نشتا چی حب الجاہ نشتا ندیو جن یو معنی خو ختم شا او بل معنی دیو دا پر حب المال لے زکر دو خو مشرانو شیخانو مسئلہ بانی پیگا تا ہر یو پکیتے چکم جنو زان لخ عالمو دی کتاب ہر یو شیخ القرآنو ہر یو شیخ الحدیثو ہر یو زان لچکم جنو دا غو ملک سیبو خان سیبو چودری سیبو الکه د دنیا شکرانی پیر سی وو صاحب زاده سی وو هر یو دي سی وو الکه دو بده دنیا شکرانی جمع کی نو چو سره د پیغمبر تابعداری کین نو دغه نه بتوبو واسه کین بو واسه حرام قراک نو عالمی کی دي که حب الجاهم نو احب المال پک توم نو دغه حب المال حب الجامانع دي ایمان نو الله تعالی فرمایي چې مانع دي ایمان پک تنو مانع دي ایمان پک تنو حب الجاه پک تنو ځکه انفاق کو حب دا حب المال نو ځکه انفاق او حب الجاز کنه چې تواضع باندې خلق ته مخيرات لوي درونه بالحسنه السيئه ومما رزقناهم ينفقون خبره پويږي او لکه څنګه چې بودیو کې صبر تحمل په ایزای فعلی باندې وات دغه رنګ بودیو کې صبر تحمل په ایزای قولی هم دا غو باندې وات څنګه و اذا سمعوا اللغو کله بچ دا غو بکواس دوه ورت به فیدی خبره به ورت دي اعرضوا عنه دوبه نه اعتراض کو دبل چل کنه ما تنوې سړی کنزلی مندلی کې دبل چاته کوي مسئلہ بانی پی کتاب اعراض بیتنا کہو آوئی بی وقالو دوی چلنا مارو نوالکم مالکم زمانگ آمال بزمانگ مخیل رازی انداغی عجب سواب ستاسو آمال بساسو مخیل رازی انداغی عجب سواب لنا آمالنا انلنا جزاو آمالنا ولکم جزاو آمالکم سلام علیکم سلام دیو پتاسو بانی بای منگ معاف کئی منگ تاسو سلام کو لا نبتغی الجاهلین لا نبتغی صحبت الجاهلین لا نبتغی مخالطت الجاهلین تدی خلق سر منگ صحبت مخالطت نطلب کو الک تاسو کنزلی کوئی نو دا کنزل جا منگ پا کنزل سر ندر کو تاسو بدر دیوائی نو منگ بدر دو جواب تاسو لپا بدر دو سر ندر کو منگا اگا چکم جاہلان خلق تے بی پو خلق دے نو دا غو سر شرکت نو آڑو زمنگ تاو سر سلام دی سلام دا متارکت الک بس میرا بانی بس ہوش لکن معاف معاف بس اللہ بانی پی گی تاو الک نور سا خبری گئی را دا خلاص ہو گئی چی سلام بید دو گن خلاص نشو نا مسئلہ بانی پی گی تاو سلام علیکم لا نبتگی دا دی سی خلق دے
نو ظاهر ده چې دغه شان خلق په ایمان نه راوړي چې هغه حب الجاه مرض نه وي، د حب المال مرض پکې ته نه وي، او حق ته ظاهر شي. نو هغه ظاهره ده چې خاوندان د عقل سلیمه دي، نو ضرور په مسله باندې پوهېږي. نو خیال ته راسي خبره دې د دې رسول الله سلام د رسالت اثبات لکه څنګه چې په وقایع موسوي سره وشو، دغه رنګې رسالت رسول الله سلام دا په بشارات آسمانی کتب سابقه باندې بنا په ایمان د علماو مخکنو باندې وشو. د رسول الله سلام رسالت او د قرآن شریف حقانیت دا ظاهر شو، لیکن د دې باوجود کفار خو نه مانه د رسول الله سلام رسالت، او یې چې لولا اوتی مسلم اوتی موسی، او به چې قالو سحران تظاهر، او قالو انا بكل کافرون، په ټولو باندې موږ کفر کوونکي یو خبره نه منله. د رسول الله سلام ته خصوصا د قریشو چونکې چې دا د رسول الله سلام په خپلو نو انکار کول له حق نه، خصوصا د خپل سړي انکار کول دا په صحیح باندې ډېر بوج راولي، ډېر زیات بوج راولي. مسله باندې پېږي تاسو رسول الله سلام ته الله تعالی تسلیه ورکوي، پیغمبره ته د دیو د هدایت ته قبلولو نه بے تماشا بے تماشا تمام ساده نه امید شه، مایوسه شری دی د هدایت ته قبلولو نه. نو چې د هدایت ته قبلولو تمه ته نه ساتي، نو تا ته به دومره پریشانی نه حاصلېږي چې سړی د یو شي تمه ساتي او نه شي هغه کار تمې سړی ساتي، نو سړی خفه کېږي، حزن راځي. پیغمبره تمه ساته، انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. سره د دینه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت په دنیا په دلایلو سره ثابت شو، او بیا دغه خلق چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیژنه هم چې د صداقت او امانت معلوم ورته، او د دې باوجود هغه څه چل کوو ایمان نه راوړ، دا خبرې به رسول الله صلی الله علیه وسلم بې زور ورکو بوج به راوس. د هر یو کافر هغه کفر به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف رساو، پریشانه کېده بعد. او تاسو سمجھ چې دغه شان مثال لکه د یو سړی بچی هغه یو سړی د لاس نه ونسی او اورته غورځي، په دې سړی به په دا وخت کې څومره پریشانی لکه خبره پیږي تاسو. یو سړی بچی یا یو سړی ونسی د لاس نه تر اورته غورځي، نو په دې سړی باندې پرې پلار باندې به څومره تکلیف، په دا وخت کې څومره پریشانی وي. نو دغه رنګې چې دو په حالت کفر کې مړ شي، خو ظاهره دی جهنم ته به الله تعالی غورځي، نو پر رسول الله سلام باندې څومره پریشانی به په کفر دې وبانه چې سړی خو غر کېږي کنه، تباہ کېږي کنه، پر شو ایمان راوړي کنه. نو رسول الله سلام بې انتها پریشانی به ودې دی. الله تعالی هغه تسلیه ورکړي رسول الله سلام ته، پس سره تسلیه ده بنفع قدرت بر هدایت حقیقیه، یو سوری هدایت رهنمایی ده، یو حقیقتا دلالت موصله الی المطلوب ده، د دې یو دلالت علامه یوسلو ده، خو رسول الله سلام کار یو دلالت موصله ده. نو الله جل شانه رسول الله سلام ته ستا په دې باندې قدرت نه رسی، حقیقتا دا زما کار ده، نو ستا د قبضې نه د اختیار نه دا خبره بهر ده، ته به دومره پریشانه کیږي ما. او تاسو ویلي دي کتابونو کې چې راسل کې رسول الله سلام هغه تر مبارک نازل شوی دي، شنو نو کفار مبارک نازل شوی دي. دغه کې چې کوم نه مسلم روایت ده چې کله ابو طالب صاحب وفات کېدو نه اجرا وخت راغی، پیغمبر علیہ السلام لاړ هغه ته وی چتر ته وای قل لا اله الا الله کلمتن اشهد لها اشهد لک بها عند الله، ته دا کلمه ته وای زبد الله تعالی په در کې ساره پاره گواهی کوم چې خدای دې خو اخر وخت ویلې وکنه، اخر وخت خدای ویلې وکنه. چې رسول الله سلام لا دا خبره ته کول الک سنادی د قریش ناس ابو جهل ناس او ابلغ امیہ ناس ناغو ته وی چې اترغمو اترغبو یا با طالب اترغوا ملت عبد المطلب، دا خپل نکره دین پرې دی. رسول الله سلام متداوی چې یا اتر تر کلمه او هغه په تغفل خبر واپس کوي عیدان له وتی کل مقاله. رسول الله سلام متداوی چې سره ته وای دا کلمه هغه به چون تغفل دین پرې دی. رسول الله سلام متدا خبر پیش کول هغه په تغفل خبر وکړ، نو اخر ما کلمهم چې دو دا غو سره خبره کول اخر نه دا چې هو علی دین عبد المطلب ز خپل پلان کې په دین باندې ما با حالت باندې مرشه. رسول الله سلام ته به انتها غم جنا غم حاصل شو، یو خاصی امتی بیمان لار او بیا دې سي امتی چې هغه رسول الله سلام مربي او خپل یو مسله باندې پیږي تاسو، نو په دغه شان د دنیا نه تل په دغه شان په حالت ادم ایمان کې دای رسول الله سلام قسم وکړه چې والله لا استغفرن لك ما لم انها عنك، زه قسم دې زبستار لپاره دې نه نوڅ بخنو مغوړم اوس خدته ایمان درالو خبره خلاص زده کښې چې دغه ختم شو، د تکلیف وخت ختم شو. رسول الله سلام چې زبستار لپاره استغفار غواړم، د ډیرو مسلمانانو پلار تر رور دا په حالت کفر کې مړ شو، ټولو هغه په استغفار شروع وکړه بخنه غوښته د هغو دپاره. نو د هغې متعلق الله تعالی آیتونه دا نازل کړه،
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. دا پیغمبر دا پارا او دا مومنان دا پارا دا لائق ندا چی دا خلق دا پارا بخنا غوالی چی آغا خواندان دا جہنم دی روز سردین چی خوازی حشی دا ورطا زکر چی دا غو موت پا کفر بانی را غل منع کم یو خو مربی بی ایمان الار استغفار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوخ دا غینام اللہ تعالی منع کم ندین زیاد مصیبت جوڑ شد زیاد پریشانی جوڑ شد دا غین بعد بید آیت نازل شد ونزلا فی ابی طالب انک لا تهدی من احببت ولكن الله يجي اي پیغمبر ته ہدایت نشی کول نه حق ته نشی رسول حقیقتا ہدایت دا دلالت موصله ده مثلا باندې پی کی تاسو ته حق باندې نشی اوسته هغه چاله را احبب ته ہدایته چې چاته ته ہدایت کول پسند کای اخخه هغه دا ہدایت باندې را اوسته ستا کار نه ده ستا قدرت نه انک لا تهدی ته ہدایت نشی کول من احبب ته هغه چاته چې ته خوخه هغه ته ہدایت یا من احببته لقرابتک له د دې وجنه چې ستاره رشتہ دار ده د دې وجنه چې تا ته پسند وي دغه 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 وجنه قرابت دار ته ہدایت نشی کول د ہدایت حق رسول صاحب قبل قدرت نه ده ولكن الله دی میشا لیکن اللہ تعالی ہدایت کی دلالت موصل سر حق ترسی چلا لے چخوا خشی ووالہم بالمہتدین اللہ تعالی علم لرن کے رئے پویدون کے رئے پا حق قبل ان کو خلق بانے سوک چی ہدایت مومی نو اللہ تعالی پہ علم کی دا اللہ تعالی چی پیو سڑی کی انابت نئی پیو سڑی کی طلب نئی پیو سڑی کی براعت نئی ناقا خو ہدایت نمومی ہدایت خو مومی آغا سوک مسئلہ بانی وہدی الیہ من اناب ویہدی الیہ من ینیب شاء اللہ تعالیٰ تا انابت کی آگا چاہتا اللہ تعالیٰ ہدایت کی یہ سرے بالکل برسر پیکار دے مقابلی تا تیار دے اگر چرتا ہدایت اگر کی خود جحود دے تکذیب دے اگر کی خود مقابلہ دا نوگتا ہدایت چرتا کی ہدایت خود مخالفین تا اللہ تعالیٰ نہ کہیں مسئلہ بانی پی گی دا دا تسلیہ ودر رسول اللہ علیہ وسلم دا دی کفار دا ایمان دا نراولو متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالی تعالی تسلیہ ورکا ددو دی ایمان د نراو د پار سموانی دی دهغه موانی او رفع الله تعالی بیان یوس مولانا لیکلی دی چې پنځه موانی ددو دی ایمان نو دی کفار د ایمان دراو نه پنځه موانی یو د ایمان دراو نه معنی مخ ذکر شعر سره در فدا غینا کم شلولا او دی مثل ما او دی موسی من په دې ایمان راوړم خو کده تا غشن پدیسې طریقې سره کتاب ورکړې شوی چې څنګه موسی علی السلام ته ورکړې شوی موسی علی السلام ته کتاب د فتن واحدتن ورکړې شوی نو کده ته د فتن واحدتن کتاب ورکړې شوی موږ بدې ایمان راوړې نو لیکن دې ته خو تدریجن تدریجن دې نو تدریجن تدریجن معلومی کې دې ځان نه جوړې چرته اگر کدا خو اسی خبره وکړي اعجاز د قران شریف خو دې پر صفه دلیل نه مسله باندې پوي دو دا یو معنی ہے دی معنی جواب مخی اللہ تعالی الزامی جواب ان کو تحقیقی جواب ان کو وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ او اولم يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلِّ دَا یو الزامی جواب دی بل تحقیقی جواب اللہ تعالی ہو یو معنی دی ایمان دراولو دا پارا دا غمخ کیو سر دا غید رفع او دا جواب دویم معنی دیزی کہ اللہ تعالی ذکر کی چی وقالو په ایمان نراوړو کې د بانی د پاره دو دا وی چې دوی ایمان نراوړي او ځان د پاره به بانه دان سره وقالو وای دا مشرکین دا بدبخت وای ان تبع الهدى کمنګ د هدایت تابعداري کوې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړو د قران شریف تابعداري کوې دا کم دین چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش کړی دی د دې دین موږ تابعدار شو ان تبع الهدى معک کدا کم ستا سره چې کوم ہدایت دے د دې تابعداري موږ وکړو د دې دین تابعدار شو موږ چې جلبو شو نو تخطف من ارضنا او بشړلې شو او بتختولې شو او بباسلې شو موږ د خپل ځمکې نه چاپیر هو دومره آرامیان پراته دي دومره قبایل دي کافر پراته دي کوم پتا ایمان راوړ کنه موږ پټې پټې کړي زری زبو زمو خیر نشته کوم پتا ایمان راوړو خو د دنیا خلق دې چار چاپیر ټول کافر دي هغه چل بلا سره وکړي چې چا کړي نه چل وو کې نو تخطف من ارضنا او به تختولې شو او به شړلې شو موږ من ارضنا د خپل ځمکې نه یعنی موږ به طبیعي هلاکت ته بلاړ بیا موږ چېرته کفار پرېږدي هغه کار به راسره وکړي چا کړی نه الله تعالی وایي چې دروغجنو دروغ وایي بدبختو بدبختو بیمانو دا څه وایي اولم نمکل لکم اولم نمکل لهم حرما
ایدو تمنګ زین نه ورکړ دا نو مکین تمکین متضمن معنا د جاهل لره اے من دون دی وسولی دول من د وسیدو د پارات زین نه ورکړ دیس از جگہ با عزت زیر او د امن زیر اولم نو مکل لهم حرما امنا اے من دون دی استوګ نکړی اګو مګ منګ دو وسولی نه دی پدیس دی کی چې آغا د حرمت والده او امن والده بل حرم شریف کې دغه دا کنه او د دې سره حرمت امن والده چې چا پیر چې قبایل دې دی اهل حرم او احترام کوي هر ځای کې هغه داړي ماړي کوي لیکن په اهل حرم باندې اهل حرم چې کومو اهل حرم باغو تصرفاتګان کار کوي شاهزادګان بو ته کار کوي بالکل به دوی ته تعارف نه دا دومره درو دوی چې نو تخطو من ارضنا اولم نمکل لهم یمن دول زین دی ور کړی د پات کې دو حرمن حرم محترمه امنن چاغه خوند امن دی او بیا دې سی आवाज هم نه دی د امن هم دی یوجبا الی ثمرات کل شی رزق من لدنا شی رسول کیږي اغه تا رخ کل کیږي نه رسول کیږي اغه تا رسول شی اغه تا ثمرات کل شی میوی د هر شی نتایج حاصلات هر شی او دا رزق من لدن زمونږ طرف نه رزق الله تعالی زما شان در رزاقیت د دې وجنه د خپل قدرت در رزاقیت په بنیاد باندې دا حرم شریف د هر میوی مرکز دی او دا شاندا سمرا یوازې د خوراک شي تنوي ښا یوازې د خوراک شي تنوي سمرا هر هغه شي چې حاصل شي خواچ ملبوس وي کوم اکول وي کوم مدعوم وي چې څه وي او حاصل شي د شي نه دي ته سمرا وي په دې کارخانو کې اعلان اعلی پیاله په کارخانو کې اعلان اعلان چینی په دې کارخانو کې اعلان اعلان چای په کارخانو کې اعلان اعلان فروټ فروټ ته وایې کنه تاسو نه لګانې او په دې کارخانو کې د دغه نه اعلان اعلان چاول مثلا باندې پیګ تاسو او بهترینه کپڑا هر شی چې په مخ تاسو باندې کوم ځای کې چې تیاریږي د ځمکې نه راوځي کړي کارخانو نه راوځي او اعلی شي هغه مکه مکرمه کې پروت او هر وخت کې پروت هر وخت کې دا غي داسې اعلی مې ودا چې یو کله هغه دوه شپږ غړي نه وکړه وګړه وره هغه یو کله باندې سه مړي هغه دغه چې کوم دی هغه کینواني چې کوم دی دغه مر دومر بلاګا داسې اعلی مې وچه ته په بل دي کې نشته چې کوم اعلی شي د مردان د اعلی مې دغه چې نه دالته کې پروت دی دلکه موږ ته فقط هغه پسمانده شی پاتې هغه اعلی کوم شی چې هغه الته کې پروت مثلا باندې پیږي تاسو د هر شی کپڑا واخله هر شی چې واخله سمره دې ټول لرم تنا سمره حاصل ته نو دې ټول اشیاء کو د زمکه نه چې شی برآمد شي کده کارخانو نه شی برآمد شي نو دا چې سړي د مکه مکرمه کې پراته وي ولې دې سینه ده د خوشاله د سترګو دې له خبره نه کار کوي نه څوک نه جوړي یو جبا الی رسول کی جديد ات د حرم ته سمرات کل شین اغه آمدنی او حاصلات هر شی دا الله تعالی فرمایي چې زما در رزق کې تصدې مل لدن ما مل لدن دا تنظیم الله تعالی کړی دی چې په مختص مکه باندې چې کوم بهترین شیر ال کړي ولکن اکثر لا علمون لیکن اکثر دو پویږي نه دي ته خیال نه کې د خپل خواهشات او اتباع چې وسړي کوي کنه جی نو دا غستر ګوم بیکار شي وګونی هم بیکار شي دماغ هم خراب شي هغه بیا په سمه خبره نه پوي نو اکثر دي چې پویږي نه الک یو معنی سو دو معنی دی ایمان دراون چې موږ کې ایمان راوړو نو موږ به خلق تس نس کی الله تعالی وی دروغ مو وای دروغ وای تاسو الله تعالی د لخص فاد عزت بند در کړی دی عزت من ځکه تاسو الله تعالی وسولیت او د دنیا می ویو تا دغه خوره بیا دا خبروم کې دروغ مو وای دیمه مساله دوی معنی دا و دا دریم یو مخ کې معنی دا دیم معنی او دریم معنی دریم معنی دو وای دا دی چ الله تعالی دی تا فراخ رزق ور کړي خوش عیشی خوش عیشی ریوان رزق سکمه نه نه هغه مستی کی مثلا خلق وای چې مړګې د فارسی وای مثلا پښتانه وای مړګې د فارسی نبی او ته بوت شروع چې په ګډ باندې مارشی کنه جی تکلیف نه دی د هر شي نه فراخی او بو فراخی دا د کپړو فراخی دا د خوراک فراخی دا هر نمونه فراخی وی نبی مس شي مس دا هغه ډیر مستی د وجنه د حد متجاوز نه بیا سمنی نه نو معنی د ایمان د دوتو بتورو یعنی تکبر او فخر کول په خپل ناز و نعمت باندې او د هغه خوش عیشی د وجنه په دوکې تعداد حدود نه راغلی او سرکشي په کې راغلی الله تعالی فرمایي چې دا معنی د ایمان دی غرق شو دا څه کوي
دغشان ارامیان ډیر ما دغشان دغه کړي هلاک کړي څه مطلب دی تاسو پدې باندې فخر نه دی پکار پدې باندې تکبر او پدې سرکشی نه دی پکار دغشان سرکشه خلقه ډیر موږ دې تباہ کړي دي وکم اهلکنا من قريه ډیر د مخکنی قومونه موږ هلاک کړي دي بطورت معیشت چاغو سرکشی کړي دي معیشت یعنی فی معیشت یا په خپل اسباب د معیشت کې هغه سرکشی کړي ده د هغه په اسباب د معیشت کې هغه سرکشی کړي ده پاغه باندې ناز کړي دي هغه په خپل خوالی دی عیش باندې هغه ناز کړي دي سرکشی پی کړي ده د هغه سرکشه خلق دی الله تعالی ما تباہ کړي دي برباد کړي دي دا معنی دی ایمان نه دی پکار او نه منای تاسو نه منای هو خدای خدای باندې دغه دی پراته دي کنه دغه دی کنه آیا ملی سی وی چې صدرا په امام راضی باندې رد کړي اوسه پیدا کړي ولی که امام راضی وو کنه هغه صبر ته هغه صبر ته امام راضی دغه علاقه چې الله دغه علاقه چې الله تعالی تبا کړی وي هغه علاقه ورته مخه لراتل الله تعالی فرمایي چې فتلک مساکنهم دا دغه زین دو سیدو لم تسکم من بعد جنو استوګ نه وشي پدې کې من بعد هم رس دغه د علاقه نه الا قليلا مگر لګ لګ وخت لګ استوګ نه پکې شي هغه کې څوک نو سیدل لګ سیدل یعنی په لاره کې څوک دي دمه کوي هغه د دمه په حالت کې لکه استوګ نه کوي نور مستقل تور سره هغه چې شاد هغه نور استوګ نه وکړي دغه دی پراتی کې نه تا چې کوم شام تازه په لار وینا کنده رات کاریږي او هغه سر د عذاب بو پغه وخت مثلا باندې پوي تاسو فتل که پس دغه چې موجود دي مساکرون دغه کورونه دي آبادی ده لم تسکن من بعدهم چې نو سولی شي په دې ځای کې من بعد هم رسول هغه د هلاک نه الا قليلا مگر لګونی اوسېدنه چا اوسېدل پکې نه وشوي استوګ نه پکې نه وشوي مگر لګونی استوګ نه غلګ استوګ نه سوا چا غد لارې د تیرېدو کې د دمې کولو حالت مثلا باندې پیږي تاسو دا هغه خلقو چې په خپل عیش باندې هغه بطور کو فخر کو سرکشی کولا په خپل عیش او عیشت باندې پناه د په آرام کې دغه کېدو ایمان نه رګردانی کولا دغه حال وکړه وکنا نحن الوارثون و منگا مالکان اصل ان اصل وارثین منگو دا غو ساز و سامان دا غو دا علاقه دا جیدادون دا غو اصل مالکان حقیقتا وارثین منگو یعنی منگ دا غو اغا ساز و سامان دا غو اغا بنگلی دا هر چا روان مکڑی مانگ تا پاتو شی اغا تینا لانا ختم شو او سی دو والا پکی سوک نو مسئلہ بانی پکی تاسو نتاسو سنا پا دی اخبال عیش عشرت پانی اپا دی زینو منی ولی تاسو سرکشی کوئی خجی بل مانے ددیو بل مانے او دہاغی جواب اغدا دے چھے کزمنگ دا کفر سبب دا ہلاکت وی نبیا والی منگ دے عیش عشرت کی اوسو بیا خو پکار دا چھے منگ دے فوراً ہلاک شے دا ایمان چھے منگ نراؤلو او دا ایمان نراړو زمنګ د پاره موجب د هلاکت دی او الله تعالی موږ ته سات پساتی دین کړه کې چې سیمولا نو بیا خو په کاردار چې هلاک شي ویني دا خو زمانی تیری هیڅ موږ نه هلاکي ګن شي وخت تیر شي چې موږ ته سپریس وای نه نو پته ولګی را چې اسی د پړ شپل دا د ایمان دراړو باندې کچ ته هلاکت مرتب کړي دا موږ هلاک شي دا دیو ته دا تاخير ادا مهلت ورکول لږ پر معنی د عذاب معنی د ایمان دراړو نه وګرځي دا مهلت ورکول دیو تا پدې سزا کې او تاخير دولا مؤخر کول دیو دغه چې دا سزا کې تاخير راغې مهلت لور کړې شو دا بل معنی د دوی ایمان دې ځکه دوی بدایي کې چې تسوې خوراغلې به وکنه چې نه دی راغلې معلومي کې موږ په حق باندې موږ الله تعالی نه هلاکې د ایمان دراړونه منکون کې د دوی څو دا تاخير د سزا او مهلت ورکول دیو تا نو پدې مده کې چې د دې کفر باندې دوه سزا ور نکړې شو نو دو ایمان نه انکار وکړو لکه بلکې وي یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقين دا به وی کنه الله تعالی دا غي جواب کوي دا د بل معنی عرفه ده سلورم وما كان ربك مهلك القرى ندي الاستعرب هلاكون کې د قومونو اهل قرى او د نمرات یعنی د قوم هلاكون کې نه دي کم وخت پورې حتی بعث چې الله تعالی اولی فی یومیا په سنټر دا غي کې یو میها پاک صدر مقام دا غی کی دا کلی کی دا قرآن پاک صدر مقام کی اولی گی رسولن یو پیغمبر
دسی پیغمبر یتلو علیہم آیاتنا چلی پاغو بانی زمان احکام نو اللہ تعالی فوراً قوم نہ ہلاکی پیغمبر اولی گی وی پیغمبر چولی گی دلی گلو سرا سرا فوراً نہیں ہلاکی پیغمبر تو اولی گی اگا تو زمان آیاتون تلاوت کئی تلاوت کئی تلاوت کئی تلاوت کئی اگا ازاگانی عمر سی ادیا پی صبر تحمل کئی دا پر زول کی چ آخر الامر عاقبت دی تو دسی چ قطع ایمان دراوی اگر کہ اللہ تعالی پر علم کی نو سر دیر زمانہ تو اللہ تعالی مہلت ور کی حتا چ ردو معجرت من قتیشن پس غی نسی نو فورا اللہ تعالی ہلاک ول نکی اللہ تعالی عادت دسی دے اللہ تعالی عادت کی فورا ہلاکت نہ ور گئی بلکہ دا کارو کی نہ دے رب سا ہلاک ان کی دی قوم دا وقت پر چولی کی دا ہو پ اصل صدر مقام کی ام ام دا غین اصل لاغے دا ہو اصل کلے چکمی ادا وجہ داوی چکم دا ہو صدر مقامی نو دا غین ہر زیتا اطلاع زر زر ملاوی دا خار نہ بانڈو تا دا بانڈی نہ خار تا کم کم اطلاع ملاوی گے دا خاریو کی چکم حکم دا غشی نو فوراً ڈیرو علاقو تا اغا حکم لاشی مسئلہ بانی پی گئی اطلاع بل چ پکم اصل صدر مقام کی کم کسان چوسی نو مصریان اکثر دسی وی خاری و الخ کوئی خبر بان نو پیغمبر دا پوی خلق سره خبر کی بانڈو خلق فغا د کرکنی پر سره پکونه نه وای یاهوړو ډیر خلق چې هغه خبر نه وای نو دا کم چې هغه مقام صدر وی سنټر مقام دا هو نه پاغ دی کی کم کسان وی هغه د قول خواندان وی بل الله غین چار چا پر اطلاعات په اسانی سر رسی نو الله تعالی پیغمبر په دغه ځای کې اورولیږي چې هغه پوه کې دا غینه بعد بیا خایم دغه کې تا تهذیب لور کې لیکن چې بالکل منقطی شي خبره پس هغه الله تعالی اله کې الله تعالی عدد جزر هلاک ول نه کې زل نسل نه کوي په خبره پیږي لکه وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في امها رسولا يتلو عليهم اياتنا وما كنا مهلك القرى من نيو هلاك ان كي د قوم الا مگر پداس حالت کی اهلها ظالمون شغز زبردست شرارتیان شي چڈی سخ شرارتیان شي نو پس هغه نو هغه سخ شرارت کله وخت یغه معتد به مده په الله تعالی ولګی په تذکیر او په تذکر باندې پوره مده ولګی پیغمبر تعالی شي هغه ته قرآنی آیاتونو شروع کی داو کی نو چراغو په تذکیر په تذکر باندې پوره مده تیر شي او دا په تولګی چې پوره پوره خالص سچا رمیان دي نو به پس هغه الله تعالی هلاکی نو دا مده لګونه مهلت غول ورکول دا الله تعالی د حکمتونو په تقاضا باندې دی لیکن دا دلیل چری دی دینه دی چرا رسول غنی بر حق رسول نه اتاسو کدا ایمان نه راوړنه تاسو غنی خکار کوي دا زینه ده دا مهلت الله تعالی د حکمتونو په بنیاد باندې ورکړي دی خبره باندې پوه شوی خاجی څلورم معنی پنځم معنی دار دو وای چلک دنیا چې کومه ده نقد دی او اخرت نسیا ده او نقد په غوړې د نسیا نه اوس چې لکه چلک دا د دنیا دا چیزونه موږ ته سرګن پراته دي د دې دا حب او د دې دا چیزونه د دې دا زیب وزینه زموږ قدرت کې نه نوته دي اوس ایمان به څنګه راوړو ایمان به هغه وخت کې راوړو چې د زړه نه مدا حب وزي د زړه نه مدا عشق وزي نو هغه وزینه نو هغه طرف ته فکر نه جوړیږي هغه ځکه کانه سیاده پته نه لګي وروسته دي او دا خو فی الحال له نو دا خبره د زړه نه وزي نو په زړه کې دا راڅه خشیره ځکه موږ ایمان نه راوړو معنی دې ایمان څه شي شو معنی دې ایمان دا شو چې وی دنیا دا نقد دی د دې وجنه مرغوبن الیها دا دنیا نقد دی نو مرغوبن الیها دا او اخرت نسیا دا نو مرغوبن عنها دی دا غینه رغبت دی او هغه طرف ته توجه قیامت طرف ته توجه چې سړی ایمان راوړي دا هغه وخت جوړی دی شي چې د دنیا رغبت ختم شي د دنیا رغبت نه ختمیږي ځکه چې اخرت څه شي نشته او عدل لیکه خو ارڅه نقد دی تیار دی نو چې ارڅه نقد دی تیار دی او اخر الله څه شي نشته نو دا رغبت تزرنه لري کیږي نه هغه رغبت پر دې کې راځي نو څنګه به ایمان مونږ راوړو مسله باندې پوي تاسو دو دي سي وي چې دنیا نقد دا نو مرغوب الیها دا اخرت نسیا دا نو مرغوب عن هاده چې څو پر دا رغبت زایل شي نه اس هغه طرف ته رغبت نه راځي نو ایمان کم دي کې براو مونږ مسله باندې پوي تاسو دا چې صغرا کبرا جنگ ول الله تعالی فرمایو ته چې ظالمان بدبختو دا د دنیا دا حضور شری د دنیا دا اشیاء شری دا خو چند روز دی او بیکار دی سروز دی بیکار دی او همیشه دا پار ندی سو روز دا پار دی نو دا اشیاء پا دی بانی زرل گول او دی تا دیسی رغبت کول چې سای اغا آخرت اغا نعمتون مرغوبون عنهاو گرزی دا سوا دا بدبختی نبل سدی فرمایی چې وما اوتیتم من شاین
هغه چې تاسو له در کړی شیری یو شی د حضور د دنیا نه تاسو له در کړی شیری د عیش او عشرت سامان نه خو متاع الحیات الدنیا وزینتها دا د زندګانی د دنیا چې چند روز دا داغه اسباب د نفری وزینتها داغه ډول ډال له دا د زندګانی د دنیا اسباب د نفری ولی دنیا هغه کم زندګانی چې خصیصه ده هغه زندګانی چې هغه زایله ده هغه دنیا چې هغه بالکل صفا فنا ته نږدې ده دنیا ته ځکه دنیا وایي اسم تفضیل مؤنث دی مذکر ادنا راځي دا اسم تفضیل مؤنث دی دنیا کنه فعلا وزن دی دې ته دا د دنونه ماخوذ را یا که د خصاصت نه دناعت نه ماخوذ دنیا یعنی مطلب ډیر خصیص لکه ادنا معنی ډیر خصیص خدا یو مذکر دی بل مؤنث دی فعلا وزن مؤنث نہ دنیا مطلب ڈیر خصیص آغا دار چاغا ڈیر خصیص تھے نہ دنیا سے نعمت و ندی نہ دنیا خوشحالی جسے خوشحالی چتشتے چاغا خالی سے خوشحالی اور سر غم نہیں مسئلہ بانی پی گیتا سو جسے خوشحالی پہ دنیا کشتے چاہ خالی سے خوشحالی پکی چتا دن نہ پکی تے اختلاط تا غم نہیں رہا لگا سو نشتا ہاں لکت سنگا جسے خالص غم نشتے چاہ خوشحالی پکی تے غمون کی کلا دن دن خوشحالی راحت ہی پکی تک چاہ خوشحالی خالص خوشحالی اگر آخرت اگر جنت اگر غم دی خالص غم دی راحت بکت بالکل نہیں شغل جہنم اگر نو کراحت تے خالص راحت اگر دا آخرت تے لکہ دا دنیا دا خوشحالی دا سا خوشحالی دا خود غمونو دا کا خوشحالی ہے مسئلہ بانی پی کتاب بچو تا سویا خوشحالی گی مال تا خوشحالی گی عہدی تا خوشحالی گی رشتہ وی دی کدن ازغی پراتی ری کنی دی پراتا دا خود ازغو دک چیزو ندی نو دیسی خوشحالی چی خالص محض خوشحالی دی چیتا پا دنیا کی خوشتن مسئلہ بانی پی کتاب او دا غم نہ ڈک تیری چگا کنو اس غم نہیں نو فنائے خو غم دے کنا جی فنائے خو غم دے چل کے دا اس وقت میگو کنا جی مال با ختمی گی یا بتی نتل رکے گی بچی با ختمی گی یا بتی نتل رکے گی مال با ختمی گی یا بتی نتل رکے گی سن سخ غم خوشتے بہر تقدیر مسئلہ بانی پوئی نو دا سی شیر دا شیع حضور دنیا فمتاع الحیات دنیا دا اسباب د نفری د زندگانی د دنیا چرا فانی دا ازائل کی دن کی دا وزینتها دا دیر ڈول ڈال لے صرف او ما عند الله او هغه خبرې چې هغه نعمتونه چې د الله په نیز باندې دي د مؤمنانو دپاره خیر و ابقا یو خو د دین په درجاو باندې غوره دي نفیس دي قیمتي اشیا دي بل پایدار دي ابقا د ډیر پایدار دي نه په دې کې دوه نقصان دي یو خو ډیر خصیص دي او بل ما او بل څه دي همیشه لپاره نه دي دنیا ته تاسو مې دنیا ذکر کړه د نعمت نه مشتق شي مطلب ډیر خصیص اکه د دنونو ماخوذ شي نو ډیر قریب نو چاته قریب دا ہلاکت تقریب دے فنا تقریب دے دنیا یعنی ہاں عائشہ چی ظرفانی کی ظرفانی کی اللہ تعالیٰ مثال نہ کہیں زندگانی دے دنیا دا ذمہ دار فصل دا ذمہ دار فصل پہ بٹی کرا اچت سی دا سے کل شن خارا شی سوائم دا فصل لے اس دا زمان فرمک کی وشا شنا گیا و دا پٹے بھی دمر خست اخکاری دا اس دا غلی وی ریب آغا سری آغا ذمہ دار و ریب آغا بل آغا وہ چھیری اس جڑ شیری اس بدنگ سار لگا وہ مریبی نکتا دا میدان بیجی سے پادشی بالکل صفا ستبوئی چھ بزی گیڑو سوونا زندگانی تو دنیا خدا کا تھا معصوم خسی معصوم منیشے رو رو گٹی کی گٹی کی اوف بیت جوڑ چلے بلا تے جوڑ سے آلو زوان سے داسی خستہ شی پہ جسم کے پہ قوت کے ہر سر نہ بیا رو رو پہ دم دم دس کی کے دقشن شے تے جوڑ سے مسئلہ بانی پی کے تاس بے دقشن شے سرکت سے ہم آقا زور شی نمکے سو فی الخلق بے ہم آقا اوڑ کے تینے جوڑ شی اعزاو کیوں جوڑ شی عقل کیوں جوڑ شی اور نمنا اوڑ کے تی جوڑ شی مسئلہ بانی پی دقا زندگی آخر کے بس قبر تلا تا ور کی لان شکنا قبر تو ویسے ہی بیا نوم نشانی نشد لکھ سو کو د چاز زیرے د چاز مکا بنگلہ د چاز آ بنگلی مے لپاتری د پخپلاس آباد کڑی آ پاتی ودی تن لاش قبر دی مسئلہ بانی پوی تاس ای سو سر نہ ای سو سر مسئلہ بانی مخیال رسی نو زندگانی د دنیا آ خدا کا شعر نو د خدای بندگان دا اشیاء خود دی زندگانی دا نقد خودی سی بیکار نقد دی او نشیا خو قیمتی نشیا دا نو څنګه د دین تاسو رغبت کوی دا قیمتی نسیان سنگ رغبت کرے افلا تاقلو یعنی کہ خبر نہ پوئی گئے خبر نہ پوئی گئے خبر مجدان پوئی گئے پکار دی کنی مزن بی رضائی محمد نفس رہی رستگاری ہمی نستو بس در رسول اللہ علیہ وسلم پا قدم مانی قدم کے دا باس داغی اعتباق کوا سا مزن بی رضائی محمد نفس در رسول اللہ علیہ وسلم در رضانہ بغیر بل سا ماخلا یعنی بالکل سو فیصد آغا پا قدم من رفتار ہو کرتی رہی رستگاری ہمی نستو بس دخلاسی لار ہم دقا دا بس اللہ کا دا دا دنیا زندگانی دا چند روز دا او خصیص دا او فنا تا دیر قریب دا خبر پوش ہوئی بس پہ کدیا دارو سو مضمون ہم دقا سر تڑلے مضمون دا پر ماخام نجدی شد بس ہے حاجی
دیم ختم سلمانا الرحمن الرحیم دی ایت وما عند اللہ خیر و ابقا دا اللہ پنیز بانی چکم اجر ثواب دی پنی کامارو بانی دا غیع و دیر غرد اور دیر پائیدار دی جو خدا ہے دا غرد نفاست تے پکیت اور پا دنیوی حضور کے خصاصت تے بلہ فنا دی او زوال تنجدی دی جاتا وقا ہمیشہ را پارا دی افلا تاقیرون میں دی خبر کا سوچ نہ کوئی تاسو چرا دا دنیا دا نقد تاسو ہوئے غورا دی لیکن نقد سنگ غورا شا آغا شیر دیر بہتر دی آغا ہمیشہ را پارا دی دی مخیتون کی دی کم دا غدیر آگے وہو اعلم بالمحتدین کم راگے شا اللہ جل شانہو دیو حکفر پا دلالت پانی توبیخ ور کئی زورن ور کئی او دغرنگی پا ایمان طرف ترغیب اللہ جل شانہو بیانی چھے اولئے کئیو تون عجرہم مردین بیماک صبرو ویدرعون بالحسنت سیئات دی مکنی آیاتنو کیت فی دی ایمان طرف ترغیب او پا کفر پا دلالت پانی توبیخ دی ترغیب و توبیخ دا پارا اللہ جل شان دا تائید دا پارا اللہ جل شانہو دا قیامت چی پا ایمان بانی سمرات مرتب کی گی او پا دلالت پانی چکم عذاب مرتب کی گی دا غیزی کر گئی ذکر دا ایمان سمرات بیان اول ایمان طرف تا ترغیب دی او پا گمراہے پا کفر بانی چکم سمرات و کم عذابون مرتب کی گی دا ترغیب دی نو پا دی مخکنی مضامینو کی ہم ترغیب راغلے دے کفر پا دلالت پانی توبیخ راغلے دے ایمان طرف تا ترغیب راغلے او دل لکے اللہ تعالیٰ دا قیامت اگا سمارات چپ ایمان بانی مرتب دی یا کمی صداگان چپ دلال پا کفر بانی مرتب دی دا غی بیان کئی نو دا دا غا ترغیب تاکید شا او گویا لکہ دا دی آیت تشریح شا وما عند اللہ خیر و ابقا فرمائی افمن وعدناه وعدا حسنا اللہ تعالیٰ وی دا دو کسان متفاوت تی دا برابری گینا احاق سو چی منگو سر وعدہ اکرا وعدہ خواہ وعدہ حسن عبارت تا جنت ندے نو کم سڑی سر چی منگ دا وعدہ کردی دا چی دتا با جنت ورکو زکا چی دے پا دنیا کی اطاعت حق کئی نو فہو پس دا وعد حسن لاقی ہی دے مندون کے دا غا وعدے دے دا سڑے فہو دا غا سڑے لاقی ہی مندون کے دا غا وعدے دے ملاقی کی دن کے رے دے دا وعدے سرا نو ہر اغا چوک چھے منگ دہا غا سر وعدہ کری بھی وعدہ حسنا نو پس دے دہا غی مندن کے دے نو دا سڑے چھے منگو سر وعدہ حسن کری بھی او دے دہا غی مندن کے دے آیا کمم متاناہو مطال حیات دنیا دے پشان دہا غا سڑے با سڑی بانی کی دے شی چھے منگ آغا تا فیدہ ورکو او اسباب دنفی ورکو منگ آغا تا مطال حیات دنیا آغا اسباب دنفی دی زندگانی دی دنیا یعنی چند روز یو سو روزی دنیاوی زندگانی کا منگ تا اگر تا منگ فائدہ ورکو منگ تا یعنی اسباب دا معیشت تا ورکو مت تانا ہو فائدہ ورکو منگ اگر تا مت آل حیات دنیا فائدہ دا زندگانی دا دنیا یعنی پا زندگانی دا دنیا کی اگر تا یو سو روزی منگا اگر تا خواید ورکو و سا اسباب دا تمتو دا فائدی اگر سول اگر تا منگ ورکو او بیا یو خو زندگانی د دنیا خصیص زندگانی دا نه داغه اسباب د نفی هم بیکار دی او بل بیا یو څو ورځې دی چند روز دی بلکې ثم هو پس دغه دا سړی یوم القیامت د قیامت پر دې من المحضرین دی به گرفتار کړی شي حاضر کړی شي به د الله تعالی مخې ته حساب کتاب د پاره او د هغه سزا موندلو د پاره نو آیا چې یو سړی ته سره موږ وعده وکړه هغه وعده حسنه د جنت او دې موندون کې دی د هغې رسیدون کې دی د هغې ته نو پشاند اغه سړي باندې کې دی شي چې چند روز فائدہ منګه غا تور کو متانا همتال حیات الدنیا چې فائدہ ور کو منګه غا تا اغه فائدہ د زندګانی د دنیا چند روز اسباب د منفعت غا تمنګ تور کو اغه سای ششرت کی او بیا دا غین بعد سلو دی روز سره دی روز تو بیا سین ثم هو پس هغه ندا سره یوم القیامت د قیامت پر دې من المحضرین د حاضر کړي شو نه دی من سلی شوی گرفتار شی به د الله تعالی مخ ته حاضر کړي شي
او بیا دهغه درسوای اندازه بچی دا خو مطلب دا چې دې کې تفاوت دې پدې دوه کسانو کې اوس د دې فل جمله تفصیل الله جل شانه دا کوي چې هغه من المحضرین بی بیا هغه من المحضرین نسل شوی او د الله تعالی دربار ته او د الله تعالی حضور ته به حاضر کړی شوی د سر پاره د سزا مندلو د پاره جدا دغه محضرین څخه تفصیل لاره و یوم ینادیهم یعنی وذکر یوم هغه حادثه د واقعه د هغه وخت یاد کړئ پیغمبرات ان شاء الله بدیو تا دی مشرکین ته आवाज وکي او دا ورته وی فیقول اين شرکائی الذين كنتم تزعمون دا توبیخان الله تعالی بدو ترا خبره کوي دو دور زورنی د پاره هو ته وی چې اين شرکائی الذين كم جي کی زما شرکا كنتم تزعمون چې تاسو داغه وعده کوله چې تاسو داغه دعوه کوله تاسو چې د الله تعالی د پاره د شرکا او دعوه کوله او الله تعالی د پاره شرکا بلل وس شو تاسو خلاصولې شي زما د حضور نه د سزا چې اوس موږ تاسو له سزا درکو باغې نه تاسو خلاصولې شي سکسان تاسو چې په دنیا کې عبادت کوو هغه څه شو چې تاسو امداد وسوکي د دې توبیخن به ورته ووایي سورنه به ورته وکړي د دې نه بعد په دې مشرکین کې دوه حزب دي یو مدلین دي یو دوالین دي مدلین هغه رؤسا دي د کفر او د شرک چغه یا شیاطین الانس یا شیاطین الجن نو دا شیاطین الانس او شیاطین الجن چې کوم مدلین دي الله تعالی خود دیو د پاره به وعده د سزا کړی د او په دیو باندې به ثابت شوی هغه قول دغه دا به څنګه سر الله تعالی جهنم طبيعي لیکن دو په تور د عذر سره به دا خبرو کی دو په خیال کې به دا راشي چې موږ خو په دنیا کې خو دار چې موږ خلق گمراه کړو او دا کم خلق چې ردوالین دي موږ زمنګ په ذریعہ سره گمراه شوی دي نو دو به دا خپل بری کیدو کوشش کوي چې خدای پاک دا خو د حرامانو موږ دغه گمراه کړی او دا ولړلی دا سرکوز ولړلی دا دي او موږ خو ناچارو نو دو د دې مدلینو د دې رؤساو په ذهن کې به دا خبر راشي چې اوس په دا پبلک چې ردوالین دا خپل بری کیدو کوشش به کوي او موږ به ملزم کوي چې موږ دغه دی ولاړلی موږ د دوه پوجي باندې گمراه شو د زموږ د گمراه کیدو د پاره کوشش کاو نه د دغه ملزم کیدو په بنیاد باندې موږ ته سزا شروع کیږي ځکه چې هغه براته وي چې دوه موږ گمراه کړی او واقعا کې دوه موږ گمراه کړی دي نو اوس په الله تعالی په دربار کې د الله تعالی په حضور کې دا کسان دا دوالین دا پبلکیان با سچل کی خپل د براءت کوشش پکې او زمنګ د ملزموالی کوشش پکې چردو دین کې دا راشي نو دو به مخ کې شپته ور د معذرت سره بد الله تعالی په در کې وای قال الذين هو بوها خلق حق عليهم القول چې ثابت شیر پاغو باندې هغه حکم دا سزا قول یعنی حکم د الله تعالی چې کوم فرمودی خداوندی را په واره د سزا کې نو کوم خلق چې پاغو باندې به ثابت شي په قیامت کې کنه ځکه ثابت شي ذکر چې الله تعالی وعده کړی دل عمل ان جهنم منکم ومن من تبعکم اجمعین اغه شیطانانو سره دا وعده کړی چې تاسو ټول به جهنم ته بیمه ل عمل ان جهنم من الجنه والناس اجمعین نو کوم خلق باندې چې ثابت شي به پاغو باندې اغه حکم د سزا خداوندی نو دغه چې هغه څوک دی د ابلال د وجنه چونکه چې دوه مدلین دي او خلق بلاری کوي نو دا ادلال د وجنه چې بودی ونی هغه سزا هغه فرموده خداوندی چې په واره د سزا دی چې هغه بودی ونی ثابت شي به وي نو دا شن کسان مد او د الله تعالی په حضور کې چې ربنا ها اولای الذین اغوینا اغویناهم کما غوینا دا ها اولای مبتدا دا او الذین اغوینا صفت دی نو دا موصوف سره صفت مبتدا شو او اغویناهم دای خبر دی لیکن دل نے کہ دا مبتدا متضمنہ دا غلش خبر لرش دا ترکیب بے فیدی بظاہر کی معلوم شو نو دی و جن دو وئی چې دا اغوینا هم سره دا کما غوینا قید دی نو دا مقید پا دی قید سرا مسئلہ بانی پی کتا سو دا خبر واقع شوی لے نو دا تقید دو جن دے مفید دی فیدی دا پار شو او حاصل دا آیات دا جوڑ کردے دے چې ربنا اے رب زمنگ هاولائی کہ دغا کسان حاسی دغا کسان اغوینا اغه موصول ته عاید مقدر دی اغوینا یعنی اغوینا هم اغه هم مقدر دی هغه کسان چې موږ اغه لره گمراه کړی دي دا به شکر چې دا موږ دوه گمراه کړی خودی لیکن یو خبره دا ده
نو دغه کسان چې موږ اغول گمراه کړی دي اغواینا موږ دیول گمراه کړی دي لیکن کما غواینا دا یعنی مثل غوایتنا اغویناهم فغواو مثل غوایتنا دو گمراه شي دي موږ گمراه کړی دي هغه گمراه شي دي خو زمنګ د گمراه کېدو په شل کې څنګه چې موږ گمراه دغه شنه گمراه شي څه مطلب لکه موږ چې څنګه گمراه موږ باندې چا جبر نه دی کړی موږ باندې چا اکراه نه دی کړی موږ خود یې د دانې سب په خپل اختیار سره گمراهی مختاره کړی دا منتخبه کړی دا نو دغه شنه غوم دغه شنه په خپل اختیار سره گمراهی منتخبه کړی دا موږ خو په دغه باندې څه اکراه نه او اجبار نه او په هغه باندې چې موږ د مرین نه نسلیو خو موږ ته خبره وکړه دوه باندې نه منلی کړه لکه شیطان به هغه ته ووایي چې زما لپاره په تاسو باندې سلطان خو نو زبردستي خو نه وه خو ما دومره قدر تکار کړی چې ما تاسو خبره پیش کړه تاسو منله نو ولې مو منله تاسو چا ویلي چې منئ او ما په تاسو مالی علیکم بسلطان کنه څنګه دی غایت افلا تلومونی ولوم انفسکم فاخلفتکم او مالی علیکم بسلطان دا ټکی چې ما په تاسو باندې جبر اکرا خو نو خو ما ته خبره پیش کړل او تاسو منله نه مو منله کنه تاسو چا ویلي نو دوب الله تعالی په دربار کې دا پیش کی چې خدای موږ لکه څنګه چې په خپل اختیار گمراه شیو نو دوی چې موږ گمراه کړی دي واقعا کې موږ گمراه کړی دي لیکن دو زمنګ د گمراه کیدو په شان دي دوی گمراه شوی څنګه موږ به ته خبره پیش کړل دوی په خپل اختیار سره منلی دا نو دوی د خپل خواهشاتو په بنیاد باندې دوی زمنګ پرستی نه ده کړی د شیطان پرستی نه ده کړی د شیطان عبادت نه ده کړی بلکې دوی د خپل خواهشاتو عبادت کړلې دو شیطان پرس نه دی بلکې دو هوا پرس خواهش پرست دی مطلب دا چې په خپل اختیار سره دا کار کړل نو د دوه وجنا د ادلال هغه سزا باندې چې موږ ونه نسلی شو نو خبر مسله باندې پیږي تاسو دو به الله تعالی ته د معذرت په شکل کې دا وایي چې رب زمنګ ها اولا دغه کسان هاسي دغه کسان الذين اغوينا يعني الذين اغويناهم چې موږ هغه گمراه کړی دي نو دغه شان کسان څه دي اغوینا هم موږ دو گمراه کړی دي دو گمراه شوي دي خو کما غوینا یعنی مثل غوایت نه لکه موږ چې څنګه گمراه شوي دغه شان دو گمراه شوي موږ دو لره گمراه کړی دي او دو گمراه شوي دي خو زموږ د گمراه کېدو په شان دي لکه موږ په اختیار سره گمراه شو په خپل اختیار سره گمراه شو دغه رنګه هم په خپل اختیار سره اگر که مشوره ته موږ پیش کړی دي مثلا باندې پیږي تاسو نو سه الله تبرنا الیک موږ تا ته بیزاری کو دی تا طرف ته بیزاری کو دی نه د دوی د عبادت نه خدای دوی زموږ عبادت نه کړی دوی خپل خواهشاتو ته بیزاری کړی دوی خپل خواهشاتو عبادت کړلې موږ برائت کو بیزاری کو تا ته الله تعالی ستا په دربار کې موږ د هغه نه دستبرداری او د هغه د عبادت نه دوی زموږ عبادت نه کړی دوی خپل خواهشاتو عبادت کړلې ما کانو ایانا یعبدون نه دوی زموږ عبادت کوونکی نو دوی چې زموږ عبادت کو خاص موږ نه خاص موږ عبادت دونه دی کړی دوی خپل هواګانو عبادت کړی دی دا بدو پتور د معزز سره الله تعالی ته پیش کی د دو بدا حالید رسوای مسله باندې پیږي تاسو او به ویل شي دوی ته وکیل د دا تحکمن حکم نم دا دغه مکنه حکم دی خدای مخ کی توبیخانو دا تحکمن دی یعنی کای تاسو چې په دنیا کې په چا باندې باور وسات چې زمنګ معبودین دی هغه مونږ خلاصای ازمنګ سشته چا باندې خو اعتماد او تاسو ولې دغه خبره خچ پوچ سترګو له جواب درک خدای دو په خپل اختیار گمراه شي نه موږ نه دي گمراه کړی ا گمراهي خبر مو ته پیش کړی د خو په خپل اختیار منل دا نو الله تعالی بدو ته تحکم نو وی وکیل ادعو شرکاکم تاسو په خلاص اولو د عذاب کې आवाज کې خپل شرکا او ته چې تاسو شرکا دي ان تاسو مجوز کړی دي دو خد الله تعالی سره دو شریکان ګرځول لیکن تجویز دو کړو نو الله تعالی وتر دي شرکا وي کنه دا الله تعالی شرکا دو ګرځول نو او به ویل شي چې ادعو شرکاکم आवाज کوي پخلاسی دی ریاضاب کی اگر خلو معبودین و تا چی تاسو دا اللہ تعالی سر شریکان جل کردی دی دا دو بڑیر دی حیبت تا وجنا چگو باسی فدعاو هم دو باغو تا بلنو کی فلم نستجی بولو اگو با اجابتون کری دیو دا پارا خبر بے اگو با بزان ریانی کم مسئلہ بانی پی تاسو اگر با دو خبرو نمانی دا دا دیر بیارامی دا وجنا او دا دیر پریشانی دا وجنا بچگو باسی ورا اول عذاب دا تابعین مدبعین بطول عذاب وینی پسترگو بانی بیوینی نو بیا په دغه وخت کې د دوه دغه چې کوم دی د رسوایی او دغه د ذلت او د دوه د یرې بچ سحالی مسله باندې پی الله تعالی فرمای لو انهم کانوا یا تدو تعالی تمننا تمنا یری کا شی په دنیا کې دوه حق قبول کړي وینو چې په دنیا کې دوه حق قبول کړي وین چې وس د رسوایی نه خلاص شي وینو ځکه چې په آخرت کې خو بیا ایمان نه راوړي کیږي لو انهم کانوا یهتدون او دا مخکې د دیو
دے معبودینو د دود معبودینو عاجزی درماندگی خکارا شولا او پدیو بانی الزام پورا شا ندا بطور نتیجہ اللہ تعالیٰ فرمائی چی و یوم ینادی آغرت رایت کے چی اللہ تعالیٰ با آوازو کی دیو تا فیقلو بطوی چی مازا جب تن مرسلین اے تاسو پا دنیا کی دا ہدایت اسپا متدر لگلیو پیغمبران در لگلیو منگا او پیغمبران در لگلیو منگا او در غلیو تاستا او خیپ خبر پا وکڑی وائی داغی باوجود سم عزیرت نو پاتی شوی نو تاسو پیغمبران تا سا جواب برکا لا مویلو که نعم مویلو دا با اللہ تعالی دیو تا توبیخن دا خبر کئی مسئلہ بانی پی کتاسو شا اللہ تعالی بدو تا وچی ما زا جب تم المرسلین سا جواب برکورتا سو پیغمبران لرفع عمیت علیہم الانبا پا دغا وقت کئی یوم ایزن پا دغا وقت کئی با سشی پت پشی بدیو بانی خبرونا آغا ددو آغا خبرونا چی بدو یا کی آغا چلاکی وا نا آغا چلاکی و بدیو بانی دا پتشی غائب بشی دیونا نا پا دغا رس کئی ټول مضامین چې دو کوم تقریرونه په دنیا کې کول او کوم خبرې کول هغه به ټول ختم شي. په دنیا کې خو زبردست تقریرونه کوي نو هغه انبا یعنی هغه اخبار هغه مضامین به بالکل ختم شي، ځکه چې سزا ما راله په مخې کې راولېږي چې کوم پیغمبرانو ته کومه خبره کول هغه ته په مخې دغه پیښه شوله او په دغه وخت کې به بیا د یو بل نه د ډېر هیبت توجه نه تپوس هم نشي کولی. فهم لا یتساءلون، د یو بل نه به سوالت تپوس هم نه کوي. سره چې کله کله راشي خپل مرګین نه تپوسو کې امتحان کې کنه مسله باندې پیږي تاسو طالبان یو بل خوش خوش کوي نور می سیول کې شور مکوي ادو لګي کوي وایي د خدای شان دي نو بس هغه وایي بیا نو وهلی جو پکاري بیا دا کوم مرګری چې رور خوش خوش کوي کنه نو دوه خدا خیال کې چې موږ رور خوش خوش کوو ولی یو کې بلکې نو په دې دغه کې دومره خوش خوش جوړ شي دومره شور جوړ شي او دی یو کس خو نه کنه ګن شي نو ته وایي چې را خلک دا طالبان تکرار کوي دومره شور جوړ شي نو خامخاص ته درود بیا پکاري نو نه دی په دغه رځ باندې بیا دی بل ته تفوس هم نشي کولای. فهم لا يتساءلون، هغه کم چې مضامین دي کم اخبار دي هغه به دونه غائب شي. امبار